أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید وایم. څنګه چې تاسو ته پته را موږ د کلاس 9 بایولوژي شروع کړل، په دغه کې موږ تھرډ چپټر ته رسیدلو. په تھرډ چپټر کې موږ نن خپل سلورم لیکچر اپلوډ کوو او هغه د زموږ سره کنزرویشن اف بایوډایورسټي ان امپورټنس اف کنزرویشن اف بایوډایورسټي. اوس دې څه مطلب شو؟ نو یا ساتي کنزرویشن مطلب دی محفوظ کول، کنزرو کول. په شارټکټ ډیفینیشن کې کده د کنزرویشن مطلب دا دی یو څیز په ښه طریقه استعمالول، یو څیز محفوظ کول. The use of natural resources such as plants, animal, mineral and water in a wise manner is called conservation of water biodiversity. کله چې تاسو چلو کې conservation of biodiversity چې کله ته داسې کار وکړې چې زموږ سره natural resources قدرتی ذرایع لکه فار ایگزامپل پلانټ شو، انیمل شو، منرل شو، دغه شانې واټر شو، دا زموږ سره په وایس مینر استعمال کړي، ډېر په عقلمندانه طریقه سره دا استعمال کړي. نو دې عمل ته څه وایي؟ کنزرویشن اف بایوډایورسټي. لږ ایکسپلینیشن سایډ ته ځو. نیچر هیز گفټډ ود نیچرل ریسورسز. زموږ چې دا کومه نیچر دی دا الله تعالی موږ ته یو ګفټ راکړی، په دې ګفټ کې دا نسسري نیچرل ریسورسز دي. If we use them in a wise manner, so the balanced state will not be disturbed. که چېرته دا موږ په صحیح طریقه استعمالوو نو زموږ چې کومه ماحول دی دا به نه ګډوډېږي، کلایمیټ چینجز به نه راځي، ګلوبل وارمنګ به نه کېږي. که چېرته زموږ سره کنزرویشن اف بایوډایورسټي وشي نو څه به وشي؟ امپارټنس به څه وي؟ Importance for the Musara Davi is a result the requirement of present generation as well as the future generation will fulfill. څومره ضرورتونه دي نو هغه ضرورتونه به زموږ هم پوره شي او را روان چې کوم زموږ نسلونه دي دا هغوی به هم پوره شي. اوس دې نه پس څه ټرمونه دي هغه ډسکس کوو او د پاکستان د ریفرنس به هم ورکوو. اولنی چې کومه ټرم دی هغه دی ایکسټینکټ سپیشي. ایکسټینکټ سپیشي چې دا څه ته وایي؟ یا ساتئ سپیشیز نو لانګر لیو in an ecosystem. چې کله زموږ سره په یو ایریا کې په یو ایکوسیستم کې زموږ سره یو سپیشي نه وي، یعنې هغه ختمه شي، نو دې ته موږ څه وایو؟ ایکسټینکټ سپیشي. لکه ډاینوسار شی دا ایکسټینکټ دی، مخکې و اوس نشته. پاکستان کې کومه سپیشي چې دي هغه ایکسټینکټ دي. اوس به بعضې هلکان داسې کوېسچن هم کوي، بعضې طلبه چې هغه به داسې وایي چې یاره دلته خو دا څیز شته. ګورئ لازم نه ده چې دا د دې ځای خپل دا د بل ځای نه راوړلی به کېدای شي دا د بل ځای نه راوړي. اوکې ان پاکستان ایشیاتیک چیتا درته لګوم، ټایګر، لاین، وایلډ ایس، انډین ون هارن رینیسرس، سوام ډیر، بلیک بک ان هنګال. دا هغه سپیشي دي چې دا ایکسټینکټ دي، دا ختم شوي دي په پاکستان کې. زه تاسو ته یو دغه ما ولګوم. اوکې انډینجر څه ته وایي؟ ریسک اف ایکسټینکشن ان نیر فیوچر. که چېرته د دوی حفاظت ونه شي نو د سپیشي چې هغه په روان وخت کې زموږ سره ایکسټینکټ کېدو واله دي نو دې ته موږ بیا څه وایو؟ انډینجر وایو. څه شی ورته وایو؟ انډینجر. تر یې نوم نه ډایرېږي ان دی په څه کې؟ خطره کې. پاکستان کې 31 سپیشي د میملز، 20 د برډز او دغه شانې 5 سپیشي چې کومه دي دا د ریپټایلز د انډینجر دي. او دې نه علاوه 5 سپیشي د ریپټایل چې کومه دي دا انډینجر دي. صحیح شوه؟ انډینجر سپیشي په پاکستان کې کومه دي؟ صحیح شوه؟ خاص کر د پلانټس کومه دي؟ انډینجر سپیشي اف پلانټس ان پاکستان ریپلاسیا، یو، چلغوزا ان سنوبر. دا زموږ سره هغه پلانټس دي چې دا انډینجر دي. انډینجر سپیشي که موږ د انیمل وګورو نو هاوبورا بسټر کوم ته چې تلور وایي، کیپرا پیلکونیري کوم ته چې مارخور وایي، دا زموږ سره څه دي؟ انډینجر دي. threatened سپیشي هغه دي چې هغه لایک ټو بیکم انډینجر ان نیر فیوچر. ګوره ایکسټینکټ ختم شو، انډینجر هغه په خطره کې دي. او بیا زموږ سره تھریټن هغه دي چې میبي چې دا انډینجر شي. داسې په ترتیب پسې ځئ. اوکې اگزامپل څه شو؟ فیشنګ کیټ شو، پیلاس کیټ شو، اوټر شو، سنو لیپرډ شو، براون بیر. دا هغه سپیشي دي چې کومه زموږ سره څه دي؟ تھریټن دي. صحیح شو؟ نیکسټ زموږ ټاپک دی امپیکټ اف هیومن آن بایوډایورسټي. د انسانانو اثرات څه معنی په بایوډایورسټي معنی؟ انسان د لاسه چې یو د وایلډ لایف د ځناورو چې دی دا نوی هیبیټیټ لاس کېږي او بل ډیفورسټریشن چې دی دا انسان چې دی شروع کړی دی. هیبیټیټ لاس ته وایي ډسټرکشن اف هیبیټیټ. چې کله د یو ځناور مسکن ته تباه او برباد کړي نو دې ته څه وایي؟ هیبیټیټ لاس وایي. آل سپیشي هیو سپیسیفیک فوډ پلس هیبیټیټ. وایي دا ټولو سپیشي چې دی خپل سپیسیفیک فوډ او خپل هیبیټیټ دي.
نو دغه شان دی انسان چې کوم دی د انسان خبرې ته اوس موږ راشو د دې په بیس باندې د انسان آبادي ورځ سیوا کېږي نو دې ته هم چې دی نو یو سپیسیفیک فوډ پکار دی خوراک ورته پکار دی نو دې لپاره دا څه کوي فارسټ چې دی نو هغه کلیر کوي یعنې ځنګلات وهي اګریکلچر لینډ چې دی هغه سازوي پټي سازوي او دغه شان دی ریزیډنشل کالوني چې دی هغه ځای په ځای سازېږي اوس د دې په رزلټ کې به څه چل کېږي ډیفارسټریشن به کېږي نو ډیفارسټریشن وایي څه ته ډیفارسټریشن اصل کې وایي چې کله ته انلیګل غیر قانوني ځنګلات چې دی هغه کټ کې دې عمل ته وایي څه ډیفارسټریشن ډیفورسټریشن په باره کې موږ خبرو کوو نو په پاکستان کې صرف او صرف 2.5% چې دی زموږ سره صرف او صرف په هغه دې ځمکو باندې جنګلات دي باقي چې دی نو هغه نشته د ټول نه هایست ډیفورسټریشن چې کومه ریټ دی نو هغه په ایشیا کې دی یعنې د جنګلاتو کټایي په تیزۍ سره په ایشیا کې روانه ده WWF دا یو تنظیم دی په 1947 کې دیو چې دی نو زموږ سره یو سروې کړله او دا خبره یې کړله چې 1,51,500 ایکړ ځمکه دا ایکړ چې دی دا یونټ دی د پیمایشو دومره ځمکه چې دی نو هغه نان فارسټ لینډ ته بدلېږي یعنې بنجر کېږي شړه کېږي ځنګلات یې ختم شو انسان بل چې دی نو هغه یو بل غلط عمل شروع کړی دی او هغه دی اوور هنټینګ مطلب دا دی چې د حد نه زیات شکار کوي انلیګل هنټینګ کاز لاس آف بایوډایورسټي د دې د لاس آف بایوډایورسټي ټوله څه شوه لا شوه پاکستان کې مختلف ریپټایل شو ماران شو هغې کې زهر نو هغه بیا د دوایي په توګه استعمالېږي میمل شو لکه مشر ډېر چې دی اوسۍ د په هغې کې زموږ سره دننه چې دی زموږ سره د خوشبو تیلی د پرفیوم لپاره استعمالېږي دا خلک چې دی هنټډ دا هنټ کوي په ویریس پرپز کومه چې ما تاسو ته ویلي مختلف مقصدونو لپاره د دې نه علاوه چترال نه چې دی نو زموږ سره ډېر شی مرغۍ چې دی هغه مایګریشن کوي نو دغه مایګریټري برډ چې دی نو دا زموږ سره هنټ کېږي یعنې دوی شکار کوي د دوی مایګریشن په دوران کې یعنې دوی چې کله په لار باندې روان نو دی بله غلطي دا ده چې انسان دا اوور هنټینګ شروع کړی دی بل انسان چې دی نو انټروډکشن او ریموول د سپیشیز کوي انټروډکشن مطلب دا دی چې د یو بار علاقې نه زموږ سره یو ناشنا بوټی راوړي دې علاقې ته یو ناشنا ځناور راوړي فار ایگزامپل دې علاقې ته لکه فار ایگزامپل دوه علاقې دي A او بل B د B نه څه لیوینګ ارګانیزم A ته ټرانسفر شو دا وشو انټروډکشن او که د دې ځای نه تا ویستو نو بیا دې ته ریموول سپیش نو دا ډېر غلط اثر اچوي لکه فار ایگزامپل یوکلیپټس دا یو بوټی دی دا د اسټرالیا نه راوړی شوی دی پاکستان ته یو خو دا دی چې دا انتهایي زیاتې اوبه استعمالوي نو دا زموږ سره د واټر ډیفیشنسي راولي او بل دا دی دا داسې کیمیکل چې دی نو هغه خارجوي چې دغلته کومه واړه بوټي نو د هغوی چې کومه ګروت دی هغه افیکټ کوي نو افیکټ سمال پلانټ د دې نه علاوه که ته ریموول اف سپیشي کوې نو هم مسله ده فار ایگزامپل سټارفیش چې دي که دا په سمندر کې دا زموږ سره انورټیبریټس دي سټارفیش دا مزلز خوري مزل دا یو قسمه ارګانیزم دی اوس که سټارفیش ډېرو مزل خو به کم وي خو که چېرته مزل سیوا شو سټارفیش کم شو نو بیا دا مزل چې دی دا نور میان چې هغه تباه کوي خرابوي نو په هر یو څیز کې یو بیلنس پکار دی نه انټروډکشن پکار دی او نه ریموول پکار دی بلکې دغه ایریا بیلنس ساتل پکار دی د دې نه علاوه انسان بل کوم غلط عمل کوي نو هغه دی ریپډ انډسټریالایزیشن نزول ریپډ انډسټریالایزیشن سایډ ته ریپډ انډسټریالایزیشن مطلب دا دی چې انسان چې دی هغه بوخت شوی دی لګیا دی او څه کوي کارخانې سازوي د هغې په ریزلټ کې به صحیح پلوټن فرام د انډسټري ټو ډسټرب د ایکوسیسټم اف واټر څومره چې د اوبو ماحول دی هغه ډسټرب شو میان تباه او برباد شو خراب شو صحیح شو وایلډ لایف اینڈ کنزرویشن اف وایلډ لایف دا یو وړوکی ټاپک دی دا ډسکس کوو یو تاسو وپېژنئ چې وایلډ لایف څه ته وایي وایلډ لایف وایلډ وحشي ته وایي ځنګلي ته وایي او لایف ژوند ته وایي اصل کې وایلډ انیملز ورسره د هغوی چې کومه هیبیټیټ وي د هغې سره دې ته موږ څه وایو وایلډ لایف وایو وایلډ لایف کنزرویشن وایي څه ته چې کله ته دا په حفاظت کې وساتې دې ته وایلډ لایف کنزرویشن وایي we can conserve دا موږ محفوظ ساتلی شو یعنې دا وایلډ لایف if we control following issue که چېرته موږ دا ایشو څه کړو کنټرول کړو لکه فار ایگزامپل اوور پاپولیشن نه ځان وساتو اوور پاپولیشن نه کوو ډیفورسټریشن نه کوو ځنګلات نه کټ کوو اوور ګریزینګ نه کوو اوور ګریزینګ مطلب دا دی چې بار بار ته څاروي یو ځای ته شړي او هغه ځای چې دی هلته یې څری دې ته اوور ګریزینګ وایي اربنایزیشن دې ته وایي چې کله زموږ سره د کلو نه خلک ځي څه ته ښاریو ته نو دې عمل ته څه وایي اربنایزیشن نو که دا څیزونه موږ کنټرول کړه نو بیا به د وایلډ لایف کنزرویشن وشي
لږ دلته ما فردر لږ تفصیل لیکلی دی چې انډینجر سپیشي د پاکستان کومه دي او د دې شاته ریزن کوم ده. یا ساتئ مونږ خو ډسکس کړه چې 31 سپیشي د زموږ سره 31 سپیشي د میملز، دغه شان دي 20 چې کومه دي د برډز، او دغه شان دي زموږ سره 5 سپیشي د ریپټایل، دا زموږ سره انډینجر دي. خو د دې نه علاوه نورم دي، مارکوپولو شیپ دی، مسک ډیر دی او ډولفین، دا هم زموږ سره په څه شامل دي؟ دا زموږ سره په انډینجر کې دي. اوس د دې شاته بیسیک ریزن سره یو ډیفورسټیشن دی، هیبیټیټ لاس دی، اوور هنډینګ دی، پلیوشن دی او کلایمیټ چینج دی. دا هغه سیزونه چې پاکستان کې دا سیزونه څه کوي؟ انډینجر کوي. نو دا اوس زموږ سره اوورال د څه په باره کې موږ دا بحث وکړو؟ دا زموږ سره د انډینجر، د ایکسپینکټ او دغه شان دي زموږ سره کومه مسایل دي چې هغه انسان چې دی هغه په ماحول کې پیدا کوي هغه مو وي. نیکسٹ ټاپک دی زموږ سره ډیفورسټیشن. انشاءالله دې نه پس بیا دا چپټر زموږ سره اختتام ته ورسي. څلورم چپټر به انشاءالله بیا په هغه پسې سمدستي شروع کوو. که په چینل نوي یې نو زموږ سره چینل که چېرته تاسو په چینل نوي یې نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ، خپل ملګرو سره شیر کړئ. تھینکس فار واچینګ. والسلام.